إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا النبي كريم صلى الله عليه وسلم ده مبارك خاندان او د عظیم کورنۍ تذکره هغه مونږ کوله چې په هغې کې د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم د لوڼو حالات هغه ذکر کېده او آخره کې مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کشر لور سیده فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها دا غیر حالات تر رسیدلی نن دا غیر متعلق لگ وضاحت او را روان جمعہ پم ان شاء اللہ تعالی دا غیر بعض حالات ذکر کیے گی او دا لگ تفصیلی زکر ذکر کو چید یہودیان یو عجیبا پراپیگنڈا چلے دلے دا پا دی امت کے دیر عجیب عجیب سازشونا وقت پا وقت را داخل شوی نو پا غی که تاسو تا مویلو دا عبدالله بن سبا یهودی چکم فتنه و دا صحابو دا دشمنانو بنیاد دی ظالم که خودو او زن بندی و لیبل و لگولو و زن لی دا صدگان خلقی اردل جوڑ کرد پا آغا وقت که کم خلق چی نوی نوی اسلام تراغلی و کم ملکونا هغه د صحابو د دغه نه لږ لرې و رسیدګۍ نه هغه ځای کې د ډېر کار وکړه په هغه خطو کې به د خاص کر خپل ټارګېټ سرته رسوو چې داسې علمي خلک زما مخې ته رانه شي او مقابله مې ونه کړي نو زه به خپل خرافات خوروم نو په هغې کې تاسو ته مې ویلي وو چې ده یو دا دروغ خواره کړي او د هغه وخت نه دا داسې را روان دي بیا او بیا عجیبه دا ده چې بیرته د روافظو په کتابونو کې علماو بیرته د دې ردم کړی دی په هغوی کې هم بعضې داسې تیر شوي دي چې هغې د دې رد کړی چې د نبی علیه السلام صرف یو لور نه وه بلکې څلور لوڼه وې د دې نورو نه انکار نه دی پکار خو اکثر ته انکار کوي او صرف دا یو لور د نبی علیه السلام مني او دا په اهل بیتو کې شماري او باقي ولا لوڼه هم نه شماري په اهل بیتو کې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیبیانې په اهل بیتو کې نه حسابوي حالانکه قانون دا ده چې په اهل بیت کې دو کې بی بی دا اوله داخله ده
د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کورنۍ اهل بیت چوتوي په دې کې د نبی علیه السلام بیبیانې څه دي اول نمبر داخلي دي او دا قرآن کریم د ایتونو نه معلومه خبره ده او دا یو بېله موضوع ده چې هغه طرف ته زم صرف اشاره مې ورته ورکړه هغه طرف ته نور نه ځم نو یو بل الزام یې جوړ کړی دی هغه دا ده چې کوم مسلمانان دا هغوی عقیده د کتاب او سنت د اهل السنه والجماعه اهل الحدیث د هغوی په باره کې دا د دروغ یو پراپیګنډه کوي چې د دوی د اهل بیتو سره محبت نشته دا یو عجیبه پراپیګنډه ده خطرناکه او دوی د اهل بیتو او د نبی علیه السلام د کورنۍ شان نه بیانوي د فاطمه رضی الله عنها شان نه بیانوي او ما سره یو ورځ یو داسې افسر غوټه شانته و او نور داسې لیبرل غوندې سړی و نو خبرې اترې کولې او مجلس کې کېناستو ما ته وایي یاره ستاسو د دې خلکو د دې اهل بیتو سره څه محبت نشته د نبی علیه السلام لور چې د فاطمه رضی الله عنها شو او حسن رضی الله تعالی عنه حسین رضی الله تعالی عنه دا نو ما ورته وویل تا زما عقیده ولا اورېدلې که نه ته خپل طرف نه صرف غونډاري راغورځېلی یې ته خو ما نه اول ته پوه شوکه زموږ څه عقیده ده مونږ هغه سړی مسلمان نه ګڼو چې د نبی علیه السلام کورنۍ سره محبت ونه کړي او تا د یو لور نوم واخیست او موږ یې څلور وړه لوڼه منو زامن یې منو احترام یې په ځان باندې فرض ګڼو یو خو ستا پراپیګنډه ده چې چا نه دی اورېدلې ده او یو د حقایقو دنیا ده ته د پراپیګنډو هوایي خبرې هغه پرېږده هغې خول نه ته راوزه او ته د حقایقو د دلایلو په میدان کې کښېنه بیا به تا ته پته ولېږي چې زموږ څه عقیده ده زموږ څه نظریه ده او زمونږ خو الحمدلله په دې پنجاب کې د دنیا مساجد دي او په دې اسلام آباد کې هم شته د حسین رضی الله عنه په نوم باندې زمونږ د لیدیس مساجد شته جامع مسجد سیدنا حسین بن علی رضی الله تعالی عنهما دا ما ته کومې خبرې کېده الله باندې هسې ساده دي ځان نه جوړ کړی د غلطو خلکو پراپیګنډو کې راغلی نو بعضې خلک داسې یو عجیبه انداز کې دا پراپیګنډي کوي د پراپیګنډو د دنیا ډېره عجیبه ده دا مقابله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره هم شوې ده په دې طریقه په مکه کې هم مدینه کې هم خلک وایي که نه وایي چې رښتیا راځي دروغو کلي وران کړي دا دروغو پراپیګنډه د دې سه عجیبه باندې اثر یې شیطاني زهریله اثر یې وي او په یو ښه انسان بدګماني کول هلته بعضې خلکو مرض یې ده بدګمانۍ دي پراپیګنډي او په شیشا په خلکو بسې خبرې خورول دا منافقت خوی دی قرآن کې ځای په ځای الله رب العالمین د دې رد کړی دی چې دې مرض نه ځان وساتئ دا د منافقانو خوی دی په شیشا خبرې خلکو بسې خورول نو دا یو پراپیګنډه ده چې خوره شوې ده په دې بنا انشاءالله تعالی د دې حالت به لږ په تفصیل باندې ذکر کوو او نن موږ سره دوه درې موضوعات نور هم دي انشاءالله نه به پکې وروستو اخره کې ذکر کوو انشاءالله نو په دې بنا باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا لور چې وه سیده فاطمه الزهرا د دې نومونه او د دې صفات او لقبونه علماو ډېر ذکر کړي دي خو بعضو باندې دلیل شته په بعضو باندې نشته دی موږ ویو د دې نه غټ لقب بیا بل کوم یې وي چې د پیغمبر لور ده د دې نه غټ لقب شته د دې نه لوی صفت شته د دې نه لوی کمال شته غټ کمال دا دی چې د آخري نبی د خاتم النبیین رحمت للعالمین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لور ده او په ټولو لوڼو کې ورته ډېره ګرانه ده ټولو کې کشر ده او ډېره ورته ګرانه ده بس دا منقبت یې هم ډېر دی که بل نه وي نو بس دا هم ډېر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په لوڼو کې دا چې وه د دې د ولادت په باره کې د پیدایش په باره کې دوه درې اقوال دي اختلاف دی چې دا په کوم وخت کې پیدا شوې ده نو یو قول هغه دا دی هغه مشهور قول دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیغمبر کېدو نه تقریبا 15 کاله مخکې دا پیدا شوې ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم تقریبا دغه وخت کې عمر 35 سال 36 سال کې روان دی او 40 سال کې نبوت ملو شوې ده
نو د نبوت ته د میلاوېدو نه تقریبا 15 کاله مخکې دا پیدا ده. او فاطمه رضی الله تعالی عنها وی په هغه کال پیدا ده. دا ولنی قول والا دا خبره کوي، اولنی قول والا وی چې په کم کال باندې مشرکین مکه د بیت الله جوړو، کعبه ونړول او بیرته جوړول. ابي اوسره پیسې کم شو، پیسې تاسو اورېدلې ده چې په حلالو پیسو به جوړو، د ډمو نه او د بدکارو خزونو به کې سناخلو، چا سره چې د ظلم په پیسې دی هغه نه به کې نه اخلو. ابي کم شو نو هغه کعبه مونږ د شي کم پات شو، لا اوس هم هغه شان کم ده، ځکه دې کې دوه دروازې وي. د ابراهيم عليه السلام چې کوم جوړ کړو کې دوه دروازې وي، په یو باو ننوتی په بل باندې به بهر وتلې داوا. او دا حتیم چې دا کم گرد زیده خالی تاسو چې ګوري دم پکې داخل ذاتي بار پاتې شوی دی. دیو جن څوک چې طواف کوي نو حتیم نه بار بار به کوي، دن نه ونه زیړه او کعبه ته نه نوته. او که حتیم کې دن نه منځ کو نه دا شو لکه کعبه کې چې منځ کو دا یو فضیلت دی. الغرض دغه کال باندې چې د مکی مشرکانو دا کعبه جوړ کړل او بیا پاغه کې هغه اختلاف راغې د حجر اسود کې خودو په مسله باندې، چې دا یو لوی فضیلت دی. حجر اسود به څوک نصب کوي په دې خپل مقام کې کم ځای نه چې دا طواف شروع کیږي، نو په دې باندې اختلاف راغو. هلته په دې عربو کې همداسې قومونه قبیلې وې، نو په دې خپل نوم او په یو منصب باندې او په یو شرافت باندې به جنګ کوو چې دا به زمونږ وي بلول دا به زمونږ وي. نو دې نور کار خو په اتفاق وکړلو، خو په دې ځای کې اختلاف راغو چې دا حجر اسود به څوک نصب کوي. یو ډلې ویل چې مونږ به نصب کوو، بل ډېر چې ته ویل سره نه نصب کوي دا به مونږ نصب کوو. مونږ د دې لایقو ځان ځان لې دلایل ویل، زما پلار دا خدمت کړی او نیکه مې دا چل کړی، په دې مکه کې د دې مسجد حرام مونږ دا خدمت کړی دی. او دا د دې خلکو یو غلط سوچ و، هلکه خو بس چې څوک یو یا په شریکه باندې به دغلته ولګوه، یو کس ته زه ته ولګوه. خو اخیر په دې تر دې پورې دومره اختلاف یو حتی ورسېد چې بعضي قومونو د عربو عادت بداو چې په یو خبره به مرګ کوو او خپلې خبرې نه به نه رستو کېده. نو هغوی به د وینې په پیاله کې به خپل لاس ککړ کړو د هغه عادت مطابق چې په دې زه مرګ کوم. بعضي روایتو کې لا دا هم راځي د سیرت په کتابونو کې چې بعضي کسان په کې لا دا چلم وکړو چې مونږ په وینه تویو. بیا ورته بعضي مشران خیران په کې وغې ورته ویل چې دا کار مه کوئ، دسې یو فیصله به وکړو چې سبا له څوک د ټولو نه مخکې شپه چې تېره شي او ټولو نه مخکې څوک مسجد حرام ته را داخل شو، بس په هغه به فیصله وکړو چې هغه هر څوک او هغه چې څه وویلې مونږ ته به منظور وي، ټولو به دې اتفاق وکړو. بالکل صحیح ده. او دا شرف الله رب العالمین خپل خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکو، او د مخکې نه ډېر عزتمند را روان دا د ځوانۍ دور دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم، ډېر عزتمند دی ټولو په نسبت. او الله رب العالمین دا کارونه چې کول دا دي لپاره چې خلکو په دې ذهنونو کې او په دې زړونو کې دا خبره کینی چې دا رستو پیغمبر جوړېدونکی دی. چې بیا څوک خلاف کوي نو هغه بدبخت دی، ځکه د مخکې نه ولاده صفات پیژندلې دي. چې سبا یې کتر ټول نه اول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد حرام ته را داخل شو، مټول خلک هغه ته دغه شو چې بس غټ غټ سرداران پکې موجود و، مشران خو بس فیصله کړې وه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله محتاج کړ چې ستا خوښه ده اوس چې ته څنګه وې، ته صادقه مې او ته امینه مې، زمونږ په دې مکه کې ته په رښتونې او په امانتدار مشهور یې، دا لقب مونږ ټولو په اتفاق درکړی دی، واړه او مشران ټول تا ته الصادق الامین وایي، که په خپلې کې دی هم در سره لانجه نه کوو، تر دې لایق چې په خپلې کې ده دا حجر اسود دغه ګوټ کې نصب کړه، او که بل څوک منتخب کړي او چا باندې ګوته کړي ستا خوښه ده، دا لانجه به ختمه شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وی صادر وګړولو، الله اکبر، نبی الله فراست ډیر ورکړي د پیغمبرانو د فراست دا موضوع دا بیل موضوع ده. د انبیاء کرام علیهم الصلاة والسلام دا فراستونه چې قرآن کې کوم ذکر دي ځای په ځای او احادیثو کې ذکر دي، فراست الله ورکړي پیغمبر کې دوراندیشي وي، او خیارتوب په کې صرف دین نه بیانوي چې تقوا په کې ده او دین او آخرت خبرې کوي، د دنیا په لحاظ مخیاري د دنیا په لحاظ غیر الله رب العالمین فراست ورکړي. لکه د سلیمان علیه السلام باره کې چې راځي چې ماشوم د زنانه نه ورک شلو،
او هغه راغه او رپورټ یې درج کړ سلیمان علیه السلام ته. حدیث کې هغه راځي چې زما ماشوم دبه شوی دی ما نه ورک شو. بلې زنانه راوچت کړه, یو مشره زنانه هغې راوچت کړه, هغې دا زما دی. دې بلې ویل دا زما دی. د دواړو په جګړه شوله لانجه شو. سلیمان علیه السلام فراست د انبیاو کې علما دا مثال ذکر کوي دا حدیث. سلیمان علیه السلام ویل ټیک ده تم وایې زما زوی دی, هغه وایي زما زوی دی. اوس ما سره خو بلې لا نشته, ګواهان دواړو سره نه وو. په داسې کار به وکړو چې یو چاړه راوغواړئ چې زه دا ماشوم په منځ دوه کوم, نو نیم به یوې له ورکم نیم به بلې له ورکم. نو چې هغه کمې سره په غیږ کې وو او هغه د دروغو قبضې مې کړې وه, ویل ټیک ده چې ته دا کار کې ټیک ما ته منظور ده ستا پیسې. هغه بلې ورته ویلې وایي بالکل وایي چاړه له ورم نه وړې د دې دې شپو خیال کوه چې ماشوم ته تکلیف ونه رسي. سلیمان علیه السلام دا د دې بچی دی, دا د دې زوی دی, ځکه چې دا پرې خفه شو هغې پروا هم نه وه. او دا وایي چاړه له ور نه وړې, ګوره خیال کوه تکلیف ته ونه رسي. دا د انبیاء کرامو علیهم الصلاة والسلام فراست. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عجیب د فراست فیصله وکړله. د فیصلې چې دا مر سړی نشي کولی. بعضې وخت کې دې وخت کې زموږ دا خلک نه دي, دا د جرګو مرګو دا خبرې روانې او دا فیصلې کې په هر چا یې کوي. یو سړی به په دین نه پوهېږي, په قرآن او حدیث به نه پوهېږي, ظلمونه به پکې کوي. او د دې لپاره چې دې پیسې وایي په دې جرګو کې پیسې ږدي او پیسو په بنیاد باندې لګي خلکو له فیصلې کې, دا ډېر لوی ظلم دی. دی وجنه د قاضیانو په باره کې راځي حدیث کې, قاضی چې خلکو په منځ کې فیصله کوي او په انصاف یې کوي او کوشش کوي چې حقدار ته حق ورکم, خو بیا هم خطا کیږي انسان دی. وایي دوی به ارمان کوي د قیامت په ورځ چې کاشکې حساب به ورسره دومره سخت شروع شي چې ښه هغه تاله چې فلانې کیس راغلی و تا فیصله کوله, دا دې څنګه کړې, دا دې څنګه کړې. دا وایي چې دوی سره کله دا حساب شروع شي وایي دوی به ارمانو کې. حدیث کې راځي چې کاشکې مونږه په دنیا کې نه په آسمان کې وای نه په ځمکه کې وای, په دې مینځ کې ځوړند وای, خو چې دا فیصلې هم نه وای کړې چې دام سزا له لانجه کتلې ده. دا ډېر سخت کار دی عدل او انصاف. او دا الله رب العالمین ډېرو کمو خلکو ته نصیب کوي. او خیار انسان هغوی او خاص کر دا د نن سبا جرګې او لانجې چې دینه ځان ساتي, چې دینه ځان وساتي, دا خیار انسان. ځکه خامخا په دې کې انسان نه کله زیتی وشي او ظلم وشي, نو په دې کې د جرګې او د فیصلو قانون دا دی چې دې کې به داسې خبره بیا کې چې ستا د پلار خلاف راتله. قرآن وایي ولو علی انفسکم, ستا د خپل نفس خلاف هم چې راتله فیصله وکړي تا ته به تکلیف وي, کې به د خپل ځان خلاف خبره به هم کې. د عدل تقاضا دا ده, د پلار او د مور خلاف, د خاندان او د رشتہ دار خلاف, د خوب ملګری خلاف خبره به درځي او کې به. دا ګران کار دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عجیب کار وکړل, ناشنا فیصله چې ټول قبایل خوشاله کړ, جنگ جګړه ختم شوله, وینیم توی نشولې او ټول ته عزت میلاو شو, صدر یې وګړولو او دا سرداران یې د هر قوم راوغتو. دا ونیسئ دا صدر ټول یو یو ګوټ ونیسئ, شابه صدر دا یو یو سونی سي او په شریکه اوچت کړي. خلک حیران شو, ساجي په فیصله وکړ, سناشنا د کټول ته عزت میلاو شو, صدر کټول شریکه اوچت کړي. وای دی ګوټه پوری تاسو راوړی, چې دی ګوټه پوری راوړو نور نبی علیہ السلام په خپل غیګه مبارکه کړو چت کړو بس وی لګو, جګړه ختم شولای. په دغه کال باندې وای فاطمه رضی الله عنها پیدا ده, د نورې سیده فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها. وای په دغه کال باندې چې دا لانجه راغلی و او بیت الله جوړیدو, په دغه کال باندې دا پیدا ده. او تاریخ پیدایش کې بعضی مورخین لیکلی دي چې شلم تاریخو د جماد الاخره, جماد الثانیه چې وته ویل کېږي, د نبوت نه تقریبا د نبی علیہ السلام نبوت نه 15 کاله مخکې راځي, او د هجرت نه 13 کاله مخکې راځي, د مدینه د هجرت نه 18 سال قبل الهجره. ځکه دیار لس کاله د نبی علیہ السلام مکه کې دعوت ده او 15 کاله وسره مخکې پیدایش حساب کې, چې دا غینه 15 کاله مخکې پیدا ده د نبوت د ورکې دونه 18 سال جوړیږي. د دې عمر په هغه وخت کې چې کله هجرت کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم, او بیا دې هجرت کړی ده. او چې وفات شوی نبی علیہ السلام نه
شپږ میاشتې بعد دا بیا وفات شوې ده. لکه وروستو د وفات واقعا او د دې هغه وصیت هغه به انشاءالله را روانه خطبه کې ذکر کیږي چې دې سه ناشنا وصیت کړی دی عجیب، ځکه دې کې حیا ډېره زیاته وه، انتهایي حیاناکه، او د دې بعضې خصلتونه او صفات د هغې تذکره به هم انشاءالله تعالی کیږي. نو دا د عام اهل السنه والجماعه دغه قول دی. او امام ابن عبد البر رحمه الله او امام حاکم رحمه الله دوی دا فرمایلی دي چې دا کله پیدا شوه نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت اولنې کالو، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر یو څلوېښت کاله، یو څلوېښت کاله، نو په هغه کال باندې دا پیدا ده، یعنی د نبوت د ورکېدو نه یو کال بعد دا بیا پیدا شوې ده. او بل قول هغه د روافظو دی، روافظ دا وی اکثر چې فاطمه رضی الله تعالی عنها چې دا د نبی علیه السلام ته د پیغمبرۍ ورکېدو نه پنځه کاله وروسته پیدا ده، ای پنځه کاله بعد وی، چې پنځه کاله بعد شي او اهل سنه وی پنځه کاله مخکې د رسول الله لس کاله فرق راغ. او دلائل عمدی جانب ته دي، ځکه دا چې کله وفات کېدله د دې عمر تقریبا سکم یا اندازه تن 29 سالو، دا چې ورته ته حساب وکړي هغه د مکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې لس کاله تیر کړي دي، بیا د دې یو لسم کالو وکړي، ځکه دا شپږ میاشتې بعد وفات شوې ده، یو لس کاله چې هغه حساب کې اتلس کاله دا نور حساب کې د مکې والا، بیا 29 سال د دې عمر جوړېږي، ځکه د وفات په وخت کې د دې د عمر چې کله دا وفات کېدله په یو لسم کال د هجرت دا بیا په مدینه کې وفات شوې ده. بے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا د دې د مجاهدو ناشنا واقعات دي، ډیر انتهایی با همت وا، الله رب العالمین پکې همت ډیر چول، اخلاق تقوا عبادات او لوړ همت او صبر او عجز عاجزی، دا خپل خپل صفات پکې الله رب العالمین چولې. د دې د مصائب په اړه کې راځي چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په مکه کې حالات سختو مشکلاتو د مشرکانو د طرفنا، او هغه درې کاله په شعب ابي طالب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تیر کړ، هغه د قید ژوند په هغه کې ورسره دا لور هم وه فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها، چې تاسو واقع اورېدلې دا کې ډېرې لوږې او تندې او تکلیفونه راغ، او ټولو مشرکانو ته سوشل بایکاټ کړ نبی علیه السلام او ټولو صحابهونه، تر دې پورې چې دا فیصله یې کړې وه چې نه به دې څوک څه اخلي نه به څه خرڅوي، نو خوراک سکاکم ورسره نو صحابه سره او نبی علیه السلام سره داسې د تکلیف ژوند دی تیر کړل هغه درې کاله پای کې ورسره دا لور وه. دغرنګه حدیث د بخاری کې راځي، عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دا واقع ذکر کوي، او ډېر یو عجیب انداز کې او یو ارمان یې پکې ذکر کړی دی، ارمان ارمان یې دا کړی دی چې دا داسې وخت کې دا قصه وي زه د هغه وخت کوم چې طاقت وي زمونږ په لاس کې نه و، چې کاشکې چې زما په لاس کې دومره زور وي او طاقت وي چې د الله په خوږ نبی صلی الله علیه وسلم په مکه کې دا ظلمونه کېدل او موږ به صرف ورته کتل زور هم نه و چې موږ دفاع کړی شوی وی، دفاع مو یې نه شوه کولی. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي وایي زه موجود وم او رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي مسجد حرام ته را داخل شو، بیت الله تراغو او د پینو خوځه بیت الله ترا داخل شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم، او د الله خوږ نبی صلی الله علیه وسلم مونږ کولو په بیت الله کې په مسجد حرام کې مونږ کوي د الله خوږ نبی صلی الله علیه وسلم دی کې وای چې د الله نبی مونږ کوي، ابو جهل او نور چې کوم مشرکان دي سرداران دا ناس دي د بدمعشان د مکه دا د مکه وو بدمعشان ناس دي وخت کې وو کسان، او رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ کوي ځکه دی مخکې نه فیصله کړې و چې د الله نبی نه پرې خوړو، بیا خیر ته مکمل بند کړل په مسجد حرام چې نه برازي نه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مونږ باندې ودرېد د الله عبادت کوي د الله تعالی بندگی کوي لګیا وي. دا ابو جهل او د مرګري هغه ناس دي اذ قال بعضهم لبعض، په دې کې بازو بازو ته ویلي، دا بازو ویلي څوک؟ د ابو جهل د تخریب کاری جرړه، د شیطانت او د فساد جرړه، راس الفساد ابو جهل ویلي،
الکا ایکم یجیع بصلا جزور بنی فلان کم یو دے پتا سو کی چی غلاڑشی او فلانی قوم او خان لال کڑی دی او خیال علی کڑی دی او داغی اگا کلمی اگا لری اگا گندگینی اگا پریوانونا اگا راوڑی او سپیو کی فیضعوه علی ظهر محمد اذا سجد دا با دا محمد پا دی املا باندی ورواچه پا دی سٹ بانی چکل دی سجدی للرش صلی اللہ علیہ وسلم تم را بدبخت خلقو لکا اگا دا اخلاقونا باہر کارونا سپک کارونا کم یو کس بلرشی اگا گندگینی راوڑی چې په دې سجده پریوزي چې په دې ملا او په دې سټو ته راټولې ګندګې نه ورواچوي او خې فلاني قوم علالي کړی دي او ګندګې نه لوري پراته دي ورشه غراوړ. حدیث کې راځي عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي فم بعث اشق القوم را پاسې د په دې وو وانو کسانو کې هغه قوم بدبخت انسان دا بدبخت څوک دی؟ دا عقبه بن ابي معيط دی، لوی بدماش ډېر مردار انسان دیر بد اخلاق انسان او دا هغه بدبخت انسان دی چې د یو ورځې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سټ مبارک کې صادر اچولې او بیا داسې تاوو د مرې ولا تنګول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مخ مبارک تک سر شو د تکلیف د لاسه سای ورل بند نه دا هغه بدبخت او بدماش دا مردار پاسې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه تزکه اشقاوي فم بعث اشق القوم اگر دا قوم بدبخت زکه دا غټه بدبختی ده چې انسان د پیغمبر دشمنی وکي دا غټ بدبخت انساني چې دا غټ د لاسا پیغمبر ته تکلیف رسیږي دا بدبخت وي را پاسې دو فجاء به دا غندونه ټول راوړ دا پریوانونه راوړ او په انتظار دی لګیا دی دې ته انتظار کې چې د الله نبی سجدي ته لاړ شي. حدیث بخاری کے رازی فنظر حتی اذا سجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم وی دے انتظار کو ولاڑو تردے پوری چکل پا سجدہ باندے پریوہ تو خوک نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضعہ علی ظہره بین کتفیہ وانا انظر دا ټول گندونے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دوان ولو مبارک پا دی مینس کے وروا چول پا دی املاو پا دی سٹ بارے ٹول ولو را جمع کڑا او عبداللہ بن مسعود وی زدہ منظر گورا ما زور تا ولاڑے ما او طاقت منشتا لا اغنی شیئا بیاوی لو کان لی منع دے ارمان دے ارمان اکڑے دے اس سمی وی دے نبی علیہ السلام دفاع میں نشو کولے زکر ټول بدماشانو زکر کمزور ہے یو کسو مدغا وقت زان لولارو بیاوی لو کان لی منع کاش کی چی ما دا بدماشان منع کولے شوئے اول تخو اللہ من منی کردیو اللہ تعالیٰ مرات ویلو چکر صبر بکوی صبر دی بزو علمون کتاب صبر ہوگا نوی بس زمان نور سا توان نو و دا منظر می ولی دا دین بعد وی دا بدبخت راغ چکلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر دا کارو کلو فجعلو یضحکون و یحیلو بعضهم علا بعض پخنداشو دا ووان بدماشان او د ډیر خندا او پړقا د لاسا دا په مسجد حرام کې ناشتي دا بدبخت د کعبه په خوا کې او بیا وې د ډیر خندا د لاسا په یو بل داسې ور پریوزي په یو بل ور پریوزي لکه دا لو فران چې کله کله ډیر په دغه کې راشي کنه هغه بي وقار خنداګان په یو بل لاسونه مور چي او داسې وران وران حرکتونه کوي دا سپکو خلکو د قشان مجلسونه درانه خلک داسې کار نه کوي عزتمن خلک هغه کوي مزاق هم کوي ټوک هم کوي یو جائز مذاق چې دی نبی علیہ السلام مزاحونه کړی نو دا حرکتونه نه کوي دا سپک سپک کارونه لکه بعضی خلک دا سپک عادت چې په لارې ځي دا لاسونه چولو دا بعضی سپک سپک کارونه کوي دا بعضی خلک دا د بی وقار خلکو کاری عزتمن خلک دا شی نه کوي درانه خلک چې هغه درون خوې کوي درانه ناسته ولاړه کوي نو دوی په یو بل داسې ور پریوته دا غوبل را واخست او دا خندا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پس سجده باندې پروت دی بدی وخت کې ورسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ساجد لا يرفع رأسه حتى جاءته فاطمة نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پس سجده پروت دی
اپا دی دوران کی ورلچا لور تا اطلاع وکڑا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا تا خبرم دی پوری کور فاطمہ رضی اللہ عنہا چ داسی لا ټول تکلیفون دی لی دلی د خپل پلا د دین د پاره دا مشکلات دا تکالیف برداشت کړی دی. بل روایت کې راځي فانطلق منطلق الى فاطمه وهي جويريه یو کس پمنډ بنډ باندې لاړو په فاطمه رضی الله عنها پس یو خبرې کړل چې راشه بابا جان سره دل دا کار کړی دی. او ادا په دی وخت کې وړه ماشومه وا او ادا راغه فاقبلت تسعى رامنډي والی فاطمه رضی الله تعالی عنها ځکه پلار خو اسیم لور ته ډیر ګرانی او لونه ډیر خپه کیږي په پلار باندې پلار په بیمارۍ په تکلیف په مشکل ابھی چې داسې حالت دی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان پلاری او د فاطمه الزهرا رضی الله عنها په شان ته لوري د دې وسمره محبت تاسو په خپل دې اندازه ولګوي. نو دې رامنډي والی وثبت النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا النبي كريم صلى الله عليه وسلم په شان په سجده باندې پروت دی او دا ګندګې نه په دې پاک مبارک بدن چې الله تر ټول مخلوقات نه زیات ګران او محبوب دی د دین د پاره دا تکالیف په خوږ نبی صلى الله عليه وسلم باندې راغلي. مونږ ته څوک معمولی غوندي خبرو کې او دا سې شو چې بس دا سې چلو شو زما بیزتی وشو خوشاله شه چې ته او زم لا دومره شو چې مونږ ته خلک په دین خبرې کوي سره پروا مه ساته د چا د خبرو د سره د چا د رد پروا مه ساته بالکل ته حق وایا په حق ودرېږه قرآن او سنت خپل منهج وګرځوه اگر کدا ټول دنیا دی خلاف شي او دشمن دی شي پروا مه ساته او چرته مه خرابوه زړه دی لوی ساته. پیغمبرانو باندې دا تکلیفونه راغلي دي هغه مبارک بدنونه هغوی سره دا کارونه شوي په موږ خو لا اوسه پورې چا د ګل ګزار ونه کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم په سجده باندې پروت دی حتى القته عنه واقبلت عليهم تصبهم فاطمه رضی الله تعالی عنها راغه غندګې نه یو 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 لری کې ټولې تل لری کړ او بیا شروع شولا دی مشرکانو ته بدره دی شروع کړل خیری او ته شروع کړل الله رتا سو هلاک کی زمال اطلار نتا سو غواړي تاخ تاسو ته وایي چې کلمه وایي لا اله الا الله وایي دا الله عبادت وکي جنت ته لاړ شئ د اور نه به بچ شئ ہدایت طرف تم راغوالی تاسو سره دا کار نہ کو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی راضی فلما قضى رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ کله چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم منس ختم کړو او سلام یو ګرځو فرفع راسه سر مبارک پور ته کړلو او بیا دعا شروع کړلا خیره شروع کړلې او بد دعا مشرک تا کافر تا جائز ده چې کله هغه د هدایت سوال به ولکه د هدایت دعا به ولکه خو چې کله ظلم شروع کی بیا ورته خیری کې ظالم ته خیری چې ده جائز دي. دا نه چې د بعضی خلکو دا غلطه نظریه جوړه شوې ده د بعضی صوفیاو او موږ ته حیران یو دي صوفیانو ته چې د حق په دشمنی کې کلک ولاړی د مسلمان خلاف د ځان نه داړل سپی جوړ کړی او چې کافر ته نه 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 کافر ته خیری عجیبه ده وته کافر باندې دونه خپه کیږي مسلمان باندې چکونه لګي د قران او حديث ولا خلاف خدا سي دا دالي تیری کې روزانه دا کافر په مقابل کې چې خیری ورته مکو تر بازي خلکو نظریه غلط ده دین باندې نه پویا اصل نه بلې لګولې نور اصل کې د دین دشمنی او په دین پویږي نه خپل نظریه جوړه کړی اسلام په هغه طریقه نه منلې او نه پیژندلې په کومه طریقه باندې چې د اسلام تقاضا ده بس خپل یو فکر جوړ کړی د ځان نه د وچه بزرګ به جوړ کړی د حق والا خلاف تومره متعصبی تومره به تنگ نظری چې سخت تعصب بکی چې ته چې الله کافر تبا کی ظالم نه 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 خیر یې مکو کافر د خیر یې مکو عجیب زمون خوګ نبی صلی الله علیه وسلم ورته خیر یې کړی ظالم کافر چې هغه جارح دی حمله آور دی په مسلمانانو ظلمونه کوي چکل الله د لاس طاقت در ک پلاس به مقابله کې د جهاد چې الله فرض کړی په مسلمان او چکل د لاس زور دی نو به خیری بکې په دعا بکې د قنوت نازله چې نبی علیہ السلام کړی دا په حدیثو کې مستقل مستقل بابونه دي سر بس کې رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل دریزل اللهم علیک بقریش
یا اللہ قریش را ونیسا، یا اللہ قریش را ونیسا، یا اللہ قریش را ونیسا، پخپل پکڑ کے او تباہ کر زبیل دعوت ورکم دوی ما سردہ کار کر تردے پوری جزت تا سجدہ لگو مستع عبادت کم دوی بے ما سردہ کار نکا زرد انسان دردے گی کہ پیغمبر ہے مینو یو حدی کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکم دا تیر سال تیر کری تب حیران پاتشن تب حیران پاتش کدا سیرت دیو کتش دا سمرا حوصلہ ودا اللہ دا خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود دی وقت خود دیر گستاخی وکڑا دا منز بی زتی موشولا دا سجدی گستاخی موشولا بے مسجد حرام دے دا مسجد حرام مخامخ کعبہ دا کعبی بی زتی وشو دا شعائر اللہ نو پا دسی وقت بغلے نکی دسی خلکو تا خیری و بددعا دا جائز چھ دا شعائر اللہ گستاخی کئی دا شعائر اللہ بی ادبی کئی دا اللہ رب العالمین دا کورون سر دشمنی کئی دا اللہ دا کور سر حازم نکئی نو دا سی خلق آغی تبی خیری جائز دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دریزل دا خبر وکڑا نو جکلے دا خبر وکڑا لوی فشق ذالک علیہم اذا دعا علیہم وی دا خبر پا دیر دیر گران پریواتل دیر پریشان شو یو بلتیو کتش دست چلو شو یو دم پریشان شو دا مشرکان دا ووانا بدماشان چکلے دوی دا خیری وکڑا لی عبداللہ بن مسعود وی دا ولی پریشان شو وإذا دويت پتا وكانوا يرون أن الدعوة في ذلك البلد مستجابة دويت پتا چې پدی خار کې څوک دعا وکي او څوک سره ظلم وکي دا دعا الله قبلې په مکه کې او بیا خدا محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم دا هغه شخصیت دی چې اوس پر دې ټولو ته معلوم دی چې صادق الامین او د کله دروغ ویلی نه دی او دویت پتا چې د دعا خو خامخا قبلې دا خیری بر باندې لګي او دا قانون دی چې کله دې چا سره ظلم وکړو او مظلوم در پسې خوله وازه کړه نو بیا ته د دنه خلاص شولې هدیه به دې به نه رانیسي دی به په قلاره ناستي او په کور کې به ناستي او ته الله ته حواله کړې دا یاد ساته دی وجه نه هغه معاذ رضی الله عنه چې کله نبی علیه السلام یمن ته لېږلو ورته یې وفرمایل یا معاذ نصیحتونه ورته کول اخري نصیحت یې ورته دا وکړه یو نصیحت درته بل کړو تا له ما اختیار درکو دا حکومت تا او دا افسری او دا اختیارات چې چاته ملاو شي کنه گورنری هغه به رسزان ډیر پاور کې ګرنی چې بس سمې کول هغه بابا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل دي نور خلق په خې شروع نه کې چې حکومت ورته ملاو شي ته خو ما د یمن گورنر کړی نو سینا چې تا په اړه کې سنا شراش ورته فرمایل یا معاذ واتق دعوه المظلوم فانه ليس بينها وبين الله حجاب د مظلوم د خیرو او بد دعا نه مزان ساتي پچا ظلم ونه کې ته چې افسر شول نو ولي پسر کې خکر را وخت ته گورنر شول نو ولي چرته صبر شه د نه جوړ شو وزیر دی وشو پوا به لوزي په دې سمکه کې بنو سیګو دلته بخخې کې نه تا ته یو عهده ملا وشو نو ته صبر شه شوې سر واتقي دعوه المظلوم د مظلوم د خیرو نه ځان ساته فانه ليس بينها وبين الله حجاب زکه د دې بد دعا او د الله مینس کې پردی نه دا ډایرک برز او به کاروي په دل تنه کې د عرش دی باندې کاروي تل تنه کې دی وجه یو هغه چانه په کلم نه یریږي چې هغه تا نه خپل انتقام په خپل اخلي هغه چانه و یریږي چې ته وسره زیته کې او تا الله ته وسپاري زو انتقام ذات ته دی وسپاري دا هغه چانه و ډیر یریږي رسول الله صلی الله علیه وسلم اغم رب العالمین توسبار او دا خیری و توکللی او بیا دی یو کس نو واخست اللهم عليك بابي جهل وعليك بعتبه ابن ربيعه وشيبه ابن ربيعه والوليد ابن عتبه واميه ابن خلف وعقبه بن ابي معيط او بل وعماره ابن الوليد دا وکسان بدماشان یا الله دا وونه تبو برباد عبد الله بن مسعود وای او چې دا نمونه واخست نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې وکسان فوالله الله می دې قسمی لقد رايتهم سرعا يوم بدر د بدر په میدان کې چې موږ کوم مشرکان مردار کړي دا مرداران په کې پراته دا وونه مردار پراته د بدر په میدان کې د نبی علیه السلام خیره په ولې چې الله تباہ او داسې تباہ کړ چې د مسلمانانو د لاسې مردار کړل او د اسلام په دشمنی کې راغلی د بدر میدان ته د مسلمانانو په خلاف کې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي ثم سحبوا الى القليب قليب بدر بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل ریک آ گئی
دا مردارانو بیا صحابو راخ کل راخ کلی شو هغه د بدر پاپه کوي کی ورو غرزولی شو هغه کوي بیا ورو غرزول او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل واتبع اصحاب القلیب لعنه دا قلیب والا دا کویته چې کوم مشرکان مونږ وو غرزول او مردار شو په دې باندې مسلسل لعنتونه ور روان دي الله رب العالمین په لعنت لعنتونه سره مخامخ شو لعنه د دنیا نه لعنتونه سره رخصت شو الله رب العالمین دوی له دا سزا ورکړه نو دی کې دا واقعه د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها ده چې د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم نه ګندګی نه لري کړلې او مشرکانو تعظیم خیری وکړلې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خیری وکړلې د فاطمه رضی الله تعالی عنها د هجرت په واقع کې بیا دا راځي چې مدینه ته هجرت کوو دغه وخت کې د دی عمر اتلس کالو زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه وسره او یو ورسره خور و ام کلثوم رضی الله تعالی عنها نبی علیہ السلام زید بن حارثه ته ډیوټی سپارلې او دا براول او بلې وغنا سکه مور و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بی بی چې کله خدیجه رضی الله عنها وفات شو نبی علیہ السلام سوده رضی الله عنها په نکاح واخسته سوده ابن زمعه سوده بنت زمعه سوده بنت زمعه سوده رضی الله تعالی عنها و فاطمه رضی الله عنها و ام کلثوم رضی الله عنها و اور سروي پلارا چې د مکه نتلنو عائشه رضی الله عنها ملګری شو د عائشه رضی الله عنها مور ام رومان رضی الله عنها د ابو بکر صدیق رضی الله عنه کورواله او غي سره رورو د ابو بکر صدیق زوی دا یو ګروپ په دې ګروپ کې بیا دا تلید او هجرت کړې ده مدینې ته دا د مدینه بیا چې کوم احوال دی او د دې د علی رضی الله تعالی عنہ سره کوم وعده او نکاح شوی په کوم ساده طریقه باندې هغه یو ناشنا درس دی پاوې او د علی رضی الله عنہ په کور کې چې کوم مشقتونه برداشت کړی دي هغه جدا یو درس دی او کې جدا عبرتونه دي زمون د نن سبا د مسلمانانو خويندو لپاره او دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کوم محبت کړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل لور سره کوم محبت کړی دا غیب بازی واقعات هغه به ان شاء الله تعالی پر روانه خطبه کې د الله رب العالمین په توفیق باندې ذکر کوو او قول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم یو هو تاسو به ورېدلې پرون او بل پرون نه د یو واقع راغه په کرک کې او زموږ وزیر اعلی صاحب پہ اکشن واخست موږ ډېر افسوس سره وایو چې په کرک کې یو مندر ته نقصان ورسېد او وزیر اعلی صاحب په هغې باندې اکشن واخست ټیک ده دا وزیر اعلی دی د صوبې دا به په هره خبره اکشن اخلي که په دې صبح کې مسلمانان دي او که غیر مسلم دي ټولو تحفظ د ګورنمنټ ذمہواری ده چې ورکوي به خو موږ دا وایو چې د نن نه یو کال مخکې دا کرک خلا اخوا دی او د دې کرک نه دی خوا نږدې په دې کوهاټ کې زمونږ د اهل حدیث یو مسجد شرپسندو بدبختو بدماشانو او په سپینه جامه کې د دین ډاکوانو هغې پہ حمله وکړله شرپسند کسانې د ځان سره راواخست او هغه مسجد هغه سریه وړله هغه پیلرې چې کومې ولاړې وې هغې وغورځولې او په هغه وخت کې هم موږ په مختلفو طریقو باندې خپل احتجاج ریکارډ کړو زموږ ملګري امن پسند دي قانون موږ په لاس کې نه دی اخیستی که نه موږ په خپل هم تپوس کولی شو بعضې ملګرو کولی شو خو موږ منی کړی دي او هغوی په هغه ټایم کې هم صبر کړی وروسته موږ بار بار
د مختلف افسرانو سره دی بار کې ملاقاتونه وکړو چې دا بدمعشان دا چې الله رب العالمین په کور راغ دا ستاسو ذمہ داری ده چې دا بدمعشان تاسو کنټرول کړئ د دین تپوسو کې دی له سزا ورکې د دې سرپرستی کوم شر پسند کړی دا هغه کسان تاسو راونی سي په هغه وخت کې چې کوم افسرانو هغه سره موږ ملاقاتونه وکړو مدا به ویلې بس هفته صبر وکړئ لس ورځې صبر وکړئ شل ورځې صبر وکړئ او بس من با روغ بو کو صلح بو کو بیا با پورا من طریقہ باندې دا کار هم ګل ټیک ټیک پس صبحی سم لای کی ما خپل د ضیاء الله بنگش سیب سره چې دغه دغه حلقه ده هغه کو سره ما ملاقات وکړه خبره نو سره وکړه د مولانا سیب چې کمرور دی مولانا فضل الرحمن لطف الرحمن سیب هغه تمی ویل چې استاد پارټی کسان پکې ملوث دی مولانا سیب تاسو غزان ته تا د دین ټیکه داران وای کنا دا خو ډیر لوی داغ در باندې ولګید په سپینه لمن باندې دا کسان نشي کنټرول جی بالکل مونږ به تحقیق کوو زبا معلومات زمون کسان خدا کار نه کی مال مونږ هم پدی به خوشاله شو چې تاسو کسان دسی کار نه کی تر نن پوري او په هغه ورځ باندې ما د وزیر اعلی سره د ملاقات کوشش وکړو خو په هغه ورځ په صوبایي اسمبلی کې دغه د سینټ الیکشن روانو او ډیر لوی غوبل او سکیورټی هم ډیره زیاته وه صحافیان هم ډیر زیات وو وزیر اعلی هغوی سره په انټرویو کې مصروف وو مال که دې وخت کې ورسره زه خبره وم کم او که په دې روانه کې مصروف کم د ده توجه نشته دا اوس په بل طرف کې مصروف دی دوی ته نن خپل کار پروت دی نو موږ وزیر اعلی صاحب ته دا وایو چې وزیر اعلی صاحب په مندر باندې د اکشن واخسته او کال نه زیات شو د الله په کور باندې چا اکشن وانه خسته وفاقی وزیر چې د قومي اسمبلی د ټیکټ نه منتخب شوی دی د همدغه کوهاټ نه شهریار افریدی صاحب هغه سره زموږ ملګري میلاو شو ملاقات یې ورسره وکړو د وفد په شکل کې هغه موی بالکل زه په دې باندې کاروایی کوم او شهریار افریدی صاحب کله به ته کاروایی کې دا زموږ آواز دی ورته ورسی دی وجې نه موږ دا وایو د حق په وینا کې موږ د هیچا پروا نه ساتو تاسو ټول مجرمانې تاسو رب الله ته پوس کوي د الله د دې کور تحفظ وکړي او دا چې کوم بدماشان دي دا بدماشان کینوي په قلار دی وجنا الحمدلله موږ همیشه د حق ملګرتیا کړې ده چې په چا کې غلطي لیدلې ده دا موږ ملګرتیا نه ده کړې او موږ دا مطالبه کوو چې دغه مسجد دی زموږ د دې ملګرو زر تر زره هغه دا مسله دې حل کړلی شي خپل ځمکې ده په خپلو پیسو یې جوړی او په خپل هغه د خپلو منځونو دپاره او د الله د عبادت او بندګۍ دپاره یې جوړی یو مسله دا ده دا زموږ احتجاج دا دی مخکې ورسېږي دویمه خبره پرون ما ته چا یو کلیپ راولېږلو یو انتهایی بدبخته د اسلام دشمن د الله او د هغه د رسول دشمن یو شاعر په خپل شاعرۍ کې هغه د دین خلاف انتهایی ګستاخانه لهجه استعمال کړې په جنت پوری خندا کړې ده او په خپل اشعارو کې جنت ته د عیاشۍ اډه ویلې ده نعوذ بالله من ذلک په دې خبره باندې د دې انسان نه ایمان وتلې ده خود له سزا څوک ورکړي دا خو زمونږ کار نه دی دا ریاست چې دا د اسلام په نوم باندې جوړ شوی دی او دا د کلمې په نوم باندې آزاد کړی شوی دی موږ دا وایو چې دا کمیونست دا دهری دا د الله دشمن دا د رسول دشمن دا د اسلام دشمن دا سپه دا د فورن گرفتار کړلی شي او دته د شدید ترینه سزا ورورولی شي تاسو ته منظور ده کنه ها څنګه ولی سواز مرانه ملګری خو سره نه د تری سور کړی شي عجیبه خبره ده دلته په علما باندې د فعل لګي 795 سی د شنګردي پر چکټ شولا ولی یره وي تا داسې الفاظ وي چې پلانې ده نه خپه ده تب حق وي وي پلانې خپه مون ټول امت مسلمه ازار کړیو دا سزا مستحق ده کنه ده دا سزا مستحق ده دا بدبخته دا مردار دا کمینه انسان دا د دې مخ نه دا مردار تور مخی نیولی دی او دا غینا دا نحوست را چنه دو او اغا دا الفاظ وی نن نسم مو دا مخ که زمان دا سکول لایفو پا آغا وقت کم یو بدبخت را پاسه دلیو او پا دی جنت پوری و پا حورو پسی اشعار جو کردیو او پا آغا وقت که آغا مومنان و زمری مسلمانان شاعران را پاسه دو او اغا تا انتهایی بهترین جوابون ورکڑا زما هم
دخپلو شاعران ورونو نه دا درخواست ده که تاسو کې معمولیم غیرتی ایمانی که تاسو کې د دین غیرتی او د یو مسلمان مور پیم سکلی وی او تاسو ته کلمه ویلی وی او تاسو اسلام قبول کړی او تاسو د الله توحید او وحدانیت منلی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت منلی را پاسېږئ سری شونډې پرېږدئ تورې زلفې پرېږدئ دنګه غاړه پرېږدئ د اسلام دفاع وکي د دې بي غیرتو جوابونه وکي بهترین جوابونه ول ورکي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا شاعر سره محبت کړو کم صحابي چې د الله د نبی حسان بن ثابت رضی الله عنه دومره غیرتی شاعر چې چا به د اسلام خلاف معمولی خلق ولا ولکم مشرک حسان بن ثابت رضی الله عنه با جواب ورکولو او د الله نبی به فرمایل دا حسان چې کم اشعار وای دا په مشرکانو باندې داسې لګی لکه د وسپنې غشي چې په وره منګم وایو اے شاعران ورونو را پاسئ د الله د رضا لپاره او د دین د دفاع لپاره د وسپنې غشي وروي په دې کمیونستو باندې په دې دهریانو باندې په دې ملحدینو باندې او د اسلام په دې دشمنانو باندې د اسلام د دې تحفظ لپاره आवाज اوچتول او د دین دفاع دا صرف د علماو ذمہ داری نه ده مونږ ټول کلمه ویلې ده هر مسلمان رور با په دې کې خپل خپل کردار ادا کوي د آیات سره چونکه دا کمینه انسان او شاعر ده زما ذکر شاعران ورونو نه دا درخواست ده چې تاسو د شاعرۍ په انداز کې جواب ورکړئ او ان شاء الله دا منبر او محراب خو دې ده دې لپاره چې د هر باطل خلاف په دې आवाज اوچتيږي که پچا خلګي او کې په بدلېږي که پتا باندې هر قسم چل کیږي خو رد بدر باندې کیږي چې کم کار باطلی دا محراب او منبر خو دې ده دې لپاره دا میډیا ده دې لپاره او دا غزور اور میډیا ده چې دې بنیاد محمد رسول الله خینه صلی الله علیه وسلم یاد ساتي دې منبر نه چې کوم خبره وشي دې کړي زوري دې سره الله مرګره دې زنه چې کوم خبره بیانېږي دې تعالی رب العالمین تقویت ورکړي دا یاد ساتي دې مخې ته څوک نشي راتللی نه یو دغه بدبخت انسان د دو زه یو خزم د حکومت نه مطالبه د خلاف کار وای په کار ده او شاعران ورونو ته په کار ده نور بی حیا اشعار بند کړي راشد مسلمانانو په دفاع کې د اسلام په دفاع کې د مظلوم ولس لپاره چې کوم ځای کې په مسلمانانو ظلمونه کیږي د هغه لپاره لږ اشعار جوړ کړي د مسلمانان رایخ کړي د اسلامي نظام لپاره اشعار جوړ کړي د عدل او د انصاف لپاره خبره وکړي نه دا چې تاسو هغه سپک اشعار جوړوي چې د دې امت او د دې بچو اخلاق په خرابوي دغه یو خبره وا او بل دریمه خبره د چکم نوټس مون تر اغلې دي ګورنمنت طرف نه د کرونا وایرس متعلق اخ تاسو شپه ورځ په دې میډیا باندې ماوري چیرې کوم احتیاطي تدابیر دي دا اختیار کړی شي دا وا یو احتیاطي تدابیر دي یو د ځان وهمي جوړول دي وهمي بم د ځان نه جوړه او احتیاط بم کې شریعت مون تم دا وای احتیاط وکاو او دا شی چې دی اول نه مونته پتا وا دا د الله یو عذاب دی غبم نه دی لکه بعضی خلکو دا غب دی غب نه دی هغه کسان او هغه ملګری مون ولید خپل حالات راته ویل چې دی امتحان کې الله چولی تاسو هم ډیر لیدلی او دا تیر کال چې کله دا شعر هغه دومره انتهایی یو ملګری ابر اوس کیسه کوله په یو ورځ می اتک نه جنازې وکړه هغه حالات هم تاسو ته مخې ته تیر شو یو امتحان دی یو وبا ده او کسو کې دی یو نور مقاصد لپاره استعمالی دی تر شا نور څه دغه الله رب العالمین به موږ سره خپل حساب کوي خو تر حتی الوسع خپل احتیاطي تدابیر وکړ دي ابل ورځ موږ دلته دا بار بار مطالبه کیدل چې رستاسو مدرسه کولا و د کو بندل زمو خو مدرسه کې سګری عايشي شته دی نه پات کیږي نه سوچ پېته خو بار نه طلاب راځي او واپس بیا زید حفظ او د ناظری چې کوم حلقات دي استادانو ته موږ هدایت جاری کړی دي چې شاګردان هغه په کوم انداز باندې کینی هغه کوم احتیاطي تدابیر مطابق ماسکونه و غیره هغه تقسیم کړی دي نور دا سیدا چې د الله رب العالمین عافیت طلب کول وکړ دي او دا ټول عذابونه چې راځي دا زموږ اعمال دي د اعمال په وجه باندې دا عذابونه راځي او کدا زموږ لري کېږي دا الله رب العالمین په تعلق به دا ختمي کېږي لري کېږي خپل الله سره تعلق جوړول وکړ دي صفونه برابر کېږي